ډیره افسوسناکه واقعه رامخته شوې ده چې یو ظالم پلار راپاسي او خپلې سږې لور سره زنا یعنې بدپیري کوي او بیا یې د هغې نه بعد ډیره بېدردۍ سره قتل کوي. دوستانو دې پلار داسې حرکت ولې وکړو چې خپله لور یې بیا ډېره بېدردۍ سره قتل کړه. خو چېرې تاسو د دې پوره معلومات نه ځان قبلول غواړئ که اوسه پورې چا زموږ د چینل مخه نه وي سبسکرایب کړې خو موږ زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ تر دې نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. دوستانو دا واقعه په 50 سده کې رامخته شوې ده چې یو ظالم پلار چې نوم یې مزمل شاه دی هغه راپاسي او خپلې د 10 کالو ماشومې لور سره زنا کوي او بیا یې د هغې نه بعد ډېره بېدردۍ سره قتل کوي. دوستانو دا ظالم سړی د خپلې لور ته ولې داسې مجبوره شو چې اول خپلې لور سره بدفعلي کوي او بیا یې ډېره بېدردۍ سره قتل کوي. دا خپلې لور ته نه مجبوره کېدو خو ده په خپل بیان کې ویلي دي چې زه په دغه وخت کې شیطان مجبوره کړم، زما په ذهن کې دغه وخت کې شیطان ډېر غلط سوچونه راوستل، د دغه غلط سوچونو د وجې نه ما خپلې لور سره زنا وکړله، ما چې مې خپلې لور نه غوښتله خو ما مې اول خپلې لور له نشه وکړله، بیا مې ورسره زنا وکړه او چې کله مې لور په اوش کې راغله بیا مې ډېره بېدردۍ سره قتل کړه. لور یې په داسې طریقه باندې قتل کړې ده چې د سره په دغه وخت کې په جیب کې یو تیره چاقو د اول په چاقو باندې لور الاله کړې ده، بیا یې تېنه پونه او پوزه کټ کړې ده، بیا یې په بوجۍ کې بنده کړې ده او بیا یې په اوبو کې غورځولې ده. دوستانو دا ډېر د افسوس مقام وي چې کله یو پلار خپلې لور سره داسې کار کوي او بیا یې دومره بېدردۍ سره قتل کوي. لور خو هغه نعمت وي چې لور نه غواړي مور او پلار څه بدپیلي نشي ورکولی، نه مور او پلار په عزت بل چاته خبرې کولی شي او نه د مور او پلار عزت لوټولی شي. خو دوستانو دې ظالم پلار بیا خو خپله لور ډېره بېدردۍ سره قتل کړه. دا وه زموږ نننۍ ویډیو. که زموږ دا ویډیو مو خوښه شوې وي زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ تر دې نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. والسلام.